چې زه په خپل شته کور کې بې کوره یم، مطلب مې دا دی چې بې موره یم. زه په خپل شته کور کې بې کوره یم، مطلب مې دا دی چې بې موره یم. د هوس تنده په ما مه سړوه، په ټوک ډوډۍ پسې سرتوره یم. د هوس تنده په ما مه سړوه، په ټوک ډوډۍ پسې سرتوره یم. زما د مرګ دعوه په هیڅ چا نه ده، زه لګېدلی د خپل وروره یم. او په دې خبره زما پوخ یقین دی، په دې خبره زما پوخ یقین دی چې جیب مې تش دی نو بې زوره یم. بلا موده وشوه نیازکه یاره، په یو سړي پسې بې سوره یم. خو په لنډ لنډ دغه ډاکټر صاحب ته دغه شعرونه هم ډالۍ وي چې څوک بې دمه بې مزې ځي، چې په لار د میکدې ځي. څوک بې دمه بې مزې ځي، چې په لار د میکدې ځي. نوم د تلو په خوله وانخلې ګنې ساه مې در پسې ځي. اول حق ته د خور ورکړي بیا په لور دې د کاوي ځي. اول حق ته د خور ورکړي بیا په لور دې د کاوي ځي. تاسو ځای په اټک واوړئ زما خپې تر مارګلي ځي. تاسو ځای په اټک واوړئ زما خپې تر مارګلي ځي. څوک د زړه له درده جاړي په دې لاره څوک د شپې ځي. څوک د زړه له درده جاړي په دې لاره څوک د شپې ځي. په دې دومره لوی مخلوق کې یو نیازک په ستا پخلی ځي. زه به څه پوهېږم ماله څه راځي، ستا په شان بانې خو ماله نه راځي. تاله چې درځمه بانې جوړې کړم، ستا نه چې راځمه بانه نه راځي. څومره اوږې چې مې د کټې جنازې له راغلې، دغه لاسونه مې په ژوند ټول په مری پراته وو. چا چې به وي چې بې له قامه ژوندون نه تېرېږي، چا چې به وي چې بې له قامه ژوندون نه تېرېږي، هغه د سیل مې نن واګدار ته په کرسۍ پراته وو. جی بالکل. محمد علي خوږجان رور ته دی دغه د بلورو غزل ډالۍ وي، دغه خو ما ډېر زیات ویلی دی. ما څو څو وارې ویلي هم دي چې هسې نه دغه ملګري مې بیا په اخره کې پره کړي که نه. خو دا د دې ملګرو مینه ده. نو د خوږجان رور چې څنګه خوږ دی نو نوم یې خوږ دی، نو داسې خوږ هم دی. نو هغه وایي چې دغه غزل ووایه، نو دغه غزل به درته ووایم چې ما به د هر چا نه ګټل بلوري، ما به د هر چا نه ګټل بلوري، خو یو په تا به مې بیلل بلوري. د هغې وخت نه زه مین یم په تا، دواړو یو ځای چې به کول بلوري. د هغې وخت نه زه مین یم په تا، دواړو یو ځای چې به کول بلوري. ستا د دې ډکې خولې خندا لپاره ما به په قص په تا بیلل بلوري. ستا د دې ډکې خولې خندا لپاره ما به په قص په تا بیلل بلوري. څنګ په بانه به رانږدې شوې راته، ما چې به کله شمارول بلوري. ستا نه به هېر وي ما ته یاد دي ګرانه، تا به ژړل تا به غوښتل بلوري. نن مې په ډېره موده پس ولیدو، نن مې په ډېره موده پس ولیدو. چا چې به مانه پټول بلوري، ورپه یاد شوي دي زاړه یادونه هغه سړي نن ښکلول بلوري. ورپه یاد شوي دي زاړه یادونه هغه سړي نن ښکلول بلوري. چې به خفه شومه نیازکه ستا نه، تا به په روغه کې راوړل بلوري. ډېره ډېره چې بې قراره به وده شو، بې له یاره به وده شو، بې قراره به وده شو، بې له یاره به وده شو. ما ته اوږد مزل پروت دی ځو په لاره به وده شو، ما ته اوږد مزل پروت دی ځو په لاره به وده شو. کوټه سرې دې څوکۍ کړي دا مالداره به وده شو. بې روزګاره ښار ته راشو، بې روزګاره به وده شو. بې روزګاره ښار ته راشو، بې روزګاره به وده شو. ستا د ښار په فوټپاتونو ستا لپاره به وده شو، ستا د ښار په فوټپاتونو ستا لپاره به وده شو. ساقي تریو تندې نیولې بې خماره به وده شو، ساقي تریو تندې نیولې بې خماره به وده شو. ستا منمه خو نیازکه لږ بیداره به وده شو. او دغه زوړ غزل دی چې څنګه چې د زما نه زړه تور شوی دی، څنګه چې دی زما نه زړه تور شوی دی، داسې مې دا ستا نه زړه تور شوی دی. او ما ته وایي یو څه په زړه بل څه کې، ستا نه مې بې ایمانه زړه تور شوی دی. ما ته وایي یو څه په زړه بل څه کې، ستا نه مې بې ایمانه زړه تور شوی دی. او هغه یو سړي چې دردولی یم سحر صاحب، هغه یو سړي چې دردولی یم اوس مې له هر چا نه زړه تور شوی دی. هغه یو سړي چې دردولی یم اوس مې له هر چا نه زړه تور شوی دی. او خپل زړه مې نیازکه خوراک شوی دی، اوس مې له خپل ځان نه زړه تور شوی دی. وړاندې به زه څه شعر ویم، خو دغه ډېر زاړه شعرونه دي چې هغه و مانه مروره بیګا، هغه و مانه مروره بیګا، خوب راله نه راتلو د سره بیګا. ما یې د کور دیوال ته شپه سبا کړه، هغه و مانه ناخبره بیګا. د نیمې شپې مې د زړه ور وخوچه، په ما څه بل شانتې ویره بیګا. او هغه په ما پسې بلا خفه وه، خوب کې مې ولیده او تره بیګا.
هغه په ما پسې بلا خفه وه خوب کې مې ولیده او تره بېګا نیازک له ستا د غمه خوب نه ورتلو ښه ده چې راغلې د زړه سره بېګا چې چاته نه وایي د زړه رازونه چې چاته نه وایي د زړه رازونه خدای لږ عقل مې دلبر له ورکه ما ته زاړه یادونه بیا تازه کا یو ډب خو خامخا دې ورله ورکه او زه په تا زغملی نه شم د چا سترګې زه په تا زغملی نه شم د چا سترګې زه په دې هکله ډېر شوم یم جانانه که مې غواړې او که نه غواړې نیازکه دا مې واوره ستا په نوم یم جانانه او څه به وي زما او څه به ستا قصې دلته بلا خلک دي بلا قصې هر څوک دروغ وایي او دروغ خوښوي نه اوري نیازکه څوک رښتیا قصې